د بلخ ولایت امنیه قمندانۍ د مخدره توکو پر ضد د مبارزې مدیریت مسؤلان وایي په تیر یو کال کې نږدې 12,000 روږدي کسان تر درملنې وروسته خپلو کورونو ته ستانه کړي. په مزار شریف ښار کې د شادیانو څلور لاري، د مسعود سړک، د دشت شور هدیره او پل تصدي د روږدي کسانو د ګڼې ګوڼې هغه ځایونه وو چې خلک یې ځورول. خو د اسلامي امارت واکمنېدو وروسته په بلخ کې د مخدره توکو پر ضد د مبارزې مدیریت مسؤلان وتوانېدل چې په تیر یو کال کې د 12,000 معتادینو درملنه وکړي. صحابه کرامین پیش از ما اسلامی چیزی که چرسی و بنگی و دوز قمارباز نمیشه بود. زمان کرمی تحریک طالبان دم کلش از بین رفت نمیشه، حالا هیچ کس نیست. اینجا خیلی بود، چتلی بود، بسیار بوداری از این تا چوکی زبیوله شهید اینجا پر بود. حال فضل خدا هیچ یک دانه اینجا نیست. سابق پودری ها بود، اینجا تیر بیر شده نمیتونستیم آزار ما میداد، حالا نیستن، خوش هستیم دیگه. د مخدره توکو پر ضد د مبارزې مدیر وایي چې د روږدي کسانو د درملنې بهیر لا هم دوام لري او ډېر شمېر کسان د درملنې لپاره د معتادینو د درملنې مرکزونو ته راځي. 15,000 معتادین د ولایت بلخ صف شوي معتادین ول موجود ول. نو لله الحمد چې د کوم ورځ نه امارت اسلامي بلخ ولایت راغلی دی او امارت راغلی دی، نو تاسو ته معلومه ده چې اوس په ټول ښار کې تاسو یو معتاد هم نسئ لیدلی او نسته. همدارنګه د بلخ ولایت اوسیدونکي هم د دې ولایت امنیه قمندانۍ د مخدره توکو پر ضد د مبارزې مدیریت د فعالیتونو او د روږدي کسانو د درملنې څخه خوښي ښایي. چې لله الحمد پخوا په ټولو مزار کې یعنې په ټول ښار کې به د خلکو دا شیان خرڅول، دا کومې اډې چې د 15 شپږ اډې د پوډریانو وې په هغو کې به دوی دا شیان هم خرڅول. اوس الحمدلله یو هم هلته موجود نشته. نو ځینې مو نیولي دي، د قانون منګول ته مو سپارلي دي، خپله سزا به دوی ویني. د یادونې وړ ده چې په تیر کې په مزار شریف ښار کې شاوخوا 95,000 په مخدره توکو اخته کسانو شتون درلود چې اوس یې د درملنې لپاره هڅې ګړندۍ شوي.